विंडोज 10 यो मेन्यू दा विंडोज 10 के मुसर यो मेन्यू दा याद साथे आगे ता क्विक एक्सेस मेन्यू वते विनी की याद साथे अगर दा यो मेन्यू दा तासरा जो कलम तासु रन तराशे यस नो दा तमुगा क्विक एक्सेस मेन्यू वते विनी की नो दा गे बारे की तासु लग मालूमात तर कोमा देसे ना चाहे तक केम वते विनी की क्विक एक्सेस मेन्यू वतो दे ता क्विक एक्सेस मेन्यू वई दा कम चिकल तासु पदे स्टार्ट मेन्यू बांधे क्लिक के नो पदे स्टार्ट मेन्यू चकलम तासु क्लिक के नो तासु डायरेक्ट क्लिक के नो दा स्टार्ट मेन्यू तासु लदर की और तासु तमा विल मुच दा स्टार्ट मेन्यू द दो स्टार्ट मेन्यू मजमूआ दा लगा उगरे दा स्टार्ट मेन्यू चकम दे दा द विंडोज 7 दा और दा स्टार्ट मेन्यू चकम दे दा द विंडोज 8 दा द्वाणे यो जेकड़ी दी और विंडोज 10 ते जोड़ा करे दा विंडोज 10 स्टार्ट मेन्यू ते जोड़ा करे दा और याद साथे कचरे तासु पदे राइट क्लिक के कना दे ता क्विक एक्सेस मेन्यू वते विल कीगी और या वत केम वत वा यू नोस द क्विक एक्सेस मेन्यू बारे के तो सो खबर तास तशरीकुमा जोगरे द क्विक एक्सेस मेन्यू जमु सिंग द दी सिंग कार कई अवल होता तो गुरे डेस्कटॉप ते नंबर 1 कमांड पे डेस्कटॉप ते नंबर 2 कमांड पे शट डाउन और साइन आउट ते रन कमांड दे सर्च ते फाइल एक्सप्लोरर दे और या बदा से कंट्रोल पैनल तो वर्जू और द कंट्रोल पैनल यो यो कमांड बता सो पदे के तशरीकुम देता तो द क्विक एक्सेस मेन्यू तो वाले क्विक एक्सेस मेन्यू वही क्विक वही चटके तेजेता एक्सेस वही लास रसीता और मेन्यू चकले यो सो कमांड से यूजेशन आ गई तमुगा मेन्यू वते विलिशी नमुगा याद साथे a collection of commands is called menu यो सो कमांड चकले यूजेशी याद साथे आ गई तमुगा मेन्यू वते विली की और दे तमुगा दे कमांड्स तमुगा चटके तेजे सर लास रसी कोलिशु नुजका दे तमुगा मेन्यू वतवाई नुजका दा जमुगा क्विक एक्सेस मेन्यू दा दिस इज कॉल्ड क्विक एक्सेस मेन्यू बस बस स्टार्ट तराशम देसे ना नो पदे की मुसर से एक्स्ट्रा कमांड्स हाजिर बिया एंड के ताउस तखेमा उस राजम दे क्विक एक्सेस मेन्यू ता नंबर 1 पके मास्टर दे डेस्कटॉप मतलब दा दे चरिता ढेर ज्यादा प्रोग्राम नो खलास करी वी और वाड़ च दा डेस्कटॉप गोरे शो डेस्कटॉप मतलब दे शो डेस्कटॉप ते और याद साथे दा गई शॉर्टकट मुसरा विंडोज की प्लस डी असल की चकलम विंडोज की प्लस डी ता सुवा खे द कीबोर्ड ना नो ताउस त डेस्कटॉप बांधे ता चसोना प्रोग्राम नो खलास करी अगलान दिशी और दागे न पस चकमे ताउस ता डेस्कटॉप दे दो इन विंडोज की प्लस डी ऑटोमेटिकली ताउस दा डेस्कटॉप दे जेना कतेशे विंडोज की प्लस डी वापस ताउस प्रोग्राम यो पयो दे लारे न कतियेशे तासु या तासो के पदे क्विक एक्सेस मेन्यू तराशे और दे जेना डेस्कटॉप बांधे क्लिक का नो डायरेक्ट तासर चसोना प्रोग्राम नो दे खलास करी नो आगा तलांद की और दागे न पस चकम दे डेस्कटॉप तराजे नो डेर पासाना सरा यो पयो रात लेशे बया दागे न पस चकम दे याद साथे दा क्विक एक्सेस मेन्यू द पारा माता उस ऑलरेडी विलिमु पे विंडोज 8 के क्विक एक्सेस मेन्यू द पारा यानी मुसरा शॉर्टकट चकम दे नो आगा मुसरा से दे विंडोज की प्लस एक्स दे याद साथे दा दागे मुसरा आसान शॉर्टकट हो चकलम तासु विंडोज की प्लस एक्स पे कीबोर्ड नो वख नो गोरे दागा क्विक एक्सेस मेन्यू बे तासु डेरा पासाना सरा दर कोला उदा से क्विक एक्सेस मेन्यू तो तासु दे लारे नंबरात लेशे राइट क्लिक सरम रात लेशे देसे ना अब या विंडोज की प्लस तासु दा डेस्कटॉप गोरे कना या को राइट क्लिक के देता और राशि देसना डेस्कटॉप बांधे क्लिक का और कना तासु डायरेक्ट के दा से द शॉर्टकट दलारे कवे विंडोज की प्लस डी चकम दे दे लारे ने तासु आस देशे स्ट्रेट नगर दा आगे यो आसान इजी तरीका दा च विंडोज की प्लस डी न हम गदा डेस्कटॉप यो उपयोग कती शुदलता बिया राइट क्लिक के दीजिए ना राजम द टोन ना मुहिम कमांड जागे शट डाउन और साइन आउट होते भी लिखीगी और बाई के नोरम यो सो कमांड शता जगस्ता उस द पारा मुहिम दे याद साथे मुसरा शट डाउन द पारा या द रिस्टार्ट द पारा मुसरा यो सो शॉर्टकट तिलक alt F4 दे alt F4 नो का शट डाउन ज कंप्यूटर शट डाउन कोमा या व्हाटएवर नो कर दे ज alt F4 द कीबोर्ड ना वखमा लेकिन सदा कंप्यूटर शट डाउन कोमा नो कर तास द कीबोर्ड ना alt F4 म वखलिशे और alt F4 के तासरा जिदा शट डाउन विंडोज द लदर की नो पदे के तासरा मुख्तलिफ किस्म कमांड्स दी त कयो पयो तास तशरीह कोमा का स्विच यूजर दे का साइन आउट दे का स्लीप दे का हाइबरनेट दे का शट डाउन दे का रिस्टार्ट दे त कयो पयो तास दिसे की कतेशे दे लारे नो का स्विच यूजर दे का मुसर साइन आउट दे का स्लीप दे का हाइबरनेट दे का शट डाउन दे और का मुसरा रीस्टार्ट दे यो पयो दे लारे न कतेशे नम त पता लगे दा चबैदा शट डाउन या द रिस्टार्ट या द साइन आउट पारा दा कयो की दा alt F4 और दे नमुगा चकम दे
دا کمپیوټر شټ ډاون کولی شو. بیا تاسو ته مخکې ویلو چې کله د سٹارټ مینیو ته راشئ نو په دې کې تاسو سره ګوره پاور آپشنز دي. په دې کې که سلیپ وي، که هایبرنیټ وي، که شټ ډاون وي، که ریسټارټ وي، دغه څلور واړه کمانډز تاسو یو په یو باندې کولی شئ. بیا تاسو ته ما مخکې ویلو چې دغه کمپیوټر چې کله ستاسو وایرس وخی دا شټ ډاون یا ریسټارټ یا هایبرنیټ دا اتوماتیکلی کار موږ سره پرېږدي. تاسو دا کار پرېږدي نو کوم طریقې سره به دا عادي حالت ته بیا راولی تاسو how to do that. اوس چې شټ ډاون دی، ریسټارټ دی اینډ هایبرنیټ دی. که چېرې ستاسو دا کمپیوټر وایرس وخی نو نه دې ځای نه شټ ډاون کېږي، دلته تاسو به شټ ډاون وخی او ستاسو کمپیوټر به شټ ډاون کېږي نه، اټ نیور. او یا چې کوم دی رائټ په کلیک کوئ دې ځای نه شټ ډاون اور ساین آؤٹ ته به راځئ، ستاسو کمپیوټر چې کوم دی هغه شټ ډاون کېږي نه. نو مطلب دا دی چې کله هم دې ځای نه شټ ډاون کوئ یا د سٹارټ مینیو نه تاسو چېرته شټ ډاون پاور مینیو نه شټ ډاون کوئ نیاز ساتئ، دې به تاسو له دغه پرابلم خامخا درکوي. کله هم چې ستاسو کمپیوټر ته وایرس ولګي په وینډوز 8 کې یا په وینډوز 10 کې داسې مهم ځای نه دي چې هغه اټومیټیکلی ختم کړي. بیا ستا کمپیوټر چټکۍ تیزۍ سره کار هم نه کوي او نه تاله کمپیوټر شټ ډاون کولی شي. دله چې تاسو سره په کمپیوټر کې شټ ډاون ختم شو نو مطلب دا چې تاسو کمپیوټر صحیح طریقې سره نشئ بندولی. چې کله کمپیوټر تاسو صحیح طریقې سره نشئ بندولی مطلب دا دی چې ستا کمپیوټر وینډوز لاړه ختمه شوه. دا ولې دی داسې کوي؟ ځکه کله چې تاسو دا شټ ډاون ریسټارټ یا هایبرنیټ کمانډ کار نه کوي نو مطلب دا دی چې کمپیوټر شټ کار خو کوي خو دې له دومره ډېرې ثانیې ورکړي دي چې هغه وخت کې کمپیوټر نه ګولیږي. بیا چې کله تاسو کار کوئ एकदम ستاسو کمپیوټر یا ریسټارټ شي یا ګول شي تاسو لپاره. نو یاد ساتئ تاسو خو د شټ ډاون د هر څه ډیفینیشن نه یاد دي، دا هر ساته شټ ډاون ایټسټرا. چې کله تاسو د شټ ډاون ته راشئ شټ ډاون مینس اټ شټ ډاون څه مطلب دی؟ موږ سره کمپیوټر ګولیږي که نه، موږ سره کمپیوټر ګول شي او هغه موږ سره کمپیوټر باندې بیا موږ نور کار نشو کولی خو سبا د نه څوک تعریف کولی شي. نو یاد ساتئ دا چېرته ډایرکټ خو نه چې بس ډایرکټ ګول شي او ډایرکټ یې چالان کې لکه د عام پکي په شانتې. د دې شاته خو ډېر زیات پروسیسز لګیا وي، ډېر زیات عملیات شاته کېږي. موږ د هغې تعریف داسې کوو چې اټ terminates all processes and shut down it. یاد ساتئ shuts down it. یاد ساتئ د دې شاته ډېر زیات پروسیسز وي، هغه یو پروسیس موږ سره ختمیږي او اخر کې دې ته خبر راشي چې ستاسو کمپیوټر چټکۍ تیزۍ سره ګل شي. سبا د نه څوک تپوس کوي لکه څنګه چې تا رائټ کلیک کې شټ ډاون دې ځای کې دا شارټ کټ سې تاسو له درکړي دي یا سٹارټ ته راشئ دې ځای کې تاسو له یاد دې ځای نه وګورئ 1 by 1 دقیقه تاسو له دې کې دا کمانډز درکړي دي. نو آیا د دې اسانه لاره شته چې زه ځان ته په ډیسکټاپ باندې شارټ کټس جوړ کړم او دغه شارټ کټس د لارې نه زه شټ ډاون کړم؟ ځکه دې شارټ کټ خو زه ډایرکټ نشم جوړولی. تاسو واقعي د شټ ډاون د ریسټارټ یا د هایبرنیټ کمانډ چې کوم دی شارټ کټ یو په یو جوړولی شئ. لکه څنګه د شټ ډاون شارټ کټ په څنګه جوړوئ؟ رائټ کلیک کې دې ځای نه را به شئ تاسو نیو ته او په دې نیو کې به تاسو څه باندې کلیک کې شارټ کټ باندې به کلیک کې. په دې شارټ کټ چې کله تاسو جوړوئ نو تاسو به د کیبورډ د لارې نه دلته یو کوډ ولیکئ، دا به یاد ساتئ. کله چې ستاسو شټ ډاون کار پرېږدي یا ریسټارټ کار پرېږدي تاسو کولی شئ چې دې لارې نه تاسو دا کمپیوټر شټ ډاون کې یا ریسټارټ کې. نو زه به تصور کوم اول به دې ځای نه ورکړم شټ ډاون، دا کمانډ به خامخا لیکئ شټ ډاون سپیس -s سپیس -t سپیس 0 دا به ته ساين کوم. shut down space -s space -t space 0 دا سمپل طریقې سره چې تاسو شټ ډاون کوئ د لارې نه نو ګوره د هغې لپاره صرف دا کوډ دی. دا نیکسټ که دلته او دلته دې کې ولیکه سې شټ ډاون. دا د شټ ډاون یو سمپل شارټ کټ شو موږ سره. دس از شټ ډاون شارټ کټ. یو کس ماته وایي آیا په ډیسکټاپ باندې د شټ ډاون شارټ کټ پاسبل ده؟ زه غواړم چې د سټارټ مینیو ته رانشم او دې ځای نه دا شارټ کټ جوړ کړم او دې ځای ته راولم. نو ګوره دا د هغې یو اسانه طریقه ده موږ سره. بس صرف رائټ کلیک کې بیا راشئ دې ځای نه پراپرټیز ته بیا به راشئ وګورئ که دې کې چېرته تا سره سیټینګ موجود وي. کلر هم آلریډي ورکړی دی، کلرز وله تاسو ورکولی شئ. شارټ کټ موږ سره یې دی که نه. چینج آیکن ته راشئ که چېرته آیکن در سره موجود وي آیکن ته راواخلئ. وګوره دقسې یو آیکن دې ځای نه اضافه کړه
او دا به دې ځنه اوکې کې او دا به دې ځنه اوکې کې دلته بس څومره آسان نو ګوره به د شټ ډاون شارټکټ موږ سره جوړه شوه دلته اوس چې کله تاسو په دې باندې کلیک کې نو تاسو کولی شئ چې دا کمپیوټر صحیح طریقې سره ګولې کې تاسو نو ګوره څومره آسان طریقې سره چې کله تاسو شټ ډاون شارټکټ جوړوي نو بس وګوره تاسو رائټ کلیک آن ډیسکټاپ په ډیسکټاپ باندې به رائټ کلیک کې بیا به نیو ته به راشئ په نیو کې به تاسو شارټکټ دې ځینواله او بیا به څو کې تاسو ټایپ د کوډ دا کوډ به تاسو لیکئ چې کله تاسو کوډ څه شي دی هم سره شټ ډاون سپیس ماینس اس سپیس ماینس ټي سپیس 0 او دریم نمبر به څو کې دا به نیکسټ کې تاسو او دا به فینیش کې باس یا په رائټ کلیک کې او دا غنه په سولا آیکن چینج کې نو سبا د نسو کوېسچن کې آیا د شټ ډاون شارټکټ په څنګه جوړو ما دا دا یو سمپل یو ساده میتھډ دی یا ساته دا اس د شټ ډاون نه غسته دی دا ټي د ټایم نه غسته دی د سات نه غسته دی او دا صفر چې کوم دی دا ما سره صفر ثانیې دی مو سره دا خبر زین کې اوساته شټ ډاون سپیس ماینس اس سپیس ماینس ټي سپیس 0 دا اس د شټ ډاون نه غسته دی دا ټي د ټایم نه غسته دی او دا 0 چې کوم دی دا صفر ثانیې نه غسته دی نو ګوره دې لارې نه موږ یاد ساتي دا کمپیوټر یو په یو شټ ډاون کولی شو دلته دا یو آسان ایزی میتھډ دی نو کلم چې تاسو کمپیوټر شټ ډاون کوئ کنه نو دې لارې نه یو په یو کولی شئ تاسو یو کین ډو اټ د شټ ډاون نه پس چې کوم دی یاد ساتي که تاسو رائټ کلیک شټ ډاون اور ساين آوټ تراشي ریسټارټ دا قصې ریسټارټ هم دی ګوره ریسټارټ مونږ کله کارو چې کله تاسو یو کمانډ کار پریږدي ته په کمپیوټر باندې کار کوي او एकदम یو کمانډ کار پرې خو دو نو تاسو کولی شئ چې کمپیوټر ریسټارټ کې چې کله کمپیوټر ریسټارټ کې نو چې په میموري کې سونه پروګرامز موجود وي هغه لار شي ختم شي او تاسو په خپل کمپیوټر باندې چټکې تیزه سره کار وکړئ تاسو نو ریسټارټ ته وجنه تاسو خپل کمپیوټر ډیر په اسانه سره سکول شي ریسټارټ کولای شي ریفریش کولای شي او واپس تاسو چالان شي کچره تاسو ریسټارټ کار نه کوي نو دا غي شارټکټ تاسو یو په یو کارول شي سکرین ته ګوره شاباس ګوره څنګه به ریسټارټ کوم کمپیوټر دا د لپاره خپل طریقه ده او هغه میتھډ دی شارټکټ په څنګه جوړوم نو رائټ کلیک کې په ډیسکټاپ باندې راوښه تاسو نیو ته او راوښه تاسو شارټکټ ته وراشي او په شارټکټ کې بتاو سو کې دیزنه شټ ډاون ریسټارټ باندې لیکي تاسو شټ ډاون بولی کې بیا سپیس माइनस आर बोली के तासो स्पेस माइनस टी बोली के स्पेस 0 बोली के बस नॉर्मल कमांड है सिर्फ शटडाउन पसे बांधे द एस पसे बांधे बा माइनस आर बोली के बस शटडाउन स्पेस माइनस आर स्पेस बार में बेवखेस स्पेस बार माइनस टी स्पेस बार 0 और बस व्याधि जना गोरे नेक्स्ट डे कदलता और देले यो नुम वतवर का रीस्टार्ट और व्याधि से कदलते के फिनिश है कदे बस ओरलते फिनिश का बे राइट क्लिक को मदलता राजम दे जना प्रॉपर्टीज था और दाइना पस चेंज आइकन तराशा ओके कदे जना और दे जना गोरे सोना सिंपल तरीके सरा द आइकन्स एनी आइकन दे लवर कोलिश जस्ट मेक दिस आइकन द ओके कदे जना एंड देन गो बैक क्लिक ओके बल मुंगा द कंप्यूटर द पारा लाक जोड़ो कना लाकम जोड़ली शू द रिस्टार्ट द पारा से दे ओमेगा मेथड दे सिर्फ द कोड बरावाला मा और दे कोड पजे सिर्फ मेथड है ओमेगा दे सिर्फ द एस पजे मास्टर सिशी आर बशीरा सा द टी पजे मास्टर स्मॉल टी बशीरा सा स्मॉल टी कैपिटल टी से खबर निश्ते दे कगटी और कवाड़ी खुदे तरीके से रहता सुयो पयो कारावल शेरे लारे ना तो सबादना सो क्वेश्चन की आया कंप्यूटर शटडाउन शॉर्टकट सिंगे जुड़ेगी रिस्टार्ट शॉर्टकट सिंगे जुड़ेगी दादा गई यो आसान तरीका दा सिमुंगा लाक कंप्यूटर तराजू कंप्यूटर मुंगा लाक कूलिंग शू बिक्षा लगा वो शमणा शाबास लाक कंप्यूटर भाई मुंगा कंप्यूटर लाक कूलिंग शू लॉक तपारा मुंगा खपले की जोड़ो वी हैव टू लॉक कंप्यूटर और कलम चिता सु बार तौजे नखपल कंप्यूटर सिक्योर यानी लॉक कवे बेता सु मखड़े कसानो बा स्क्रीन लॉक करो यो लॉक करो बल लॉक कर बेकारो उस दागी जरूरत मुतनिश दे मुंगा यो पे यो लॉक बटन जोड़ो को बागा लॉक बटन बांधे बता सु डबल क्लिक कवे और दक्का से तासु फर्दर कंप्यूटर शिकम दे लॉक की वजह कल तासु राजे तासु वापस पासवर्ड और कवे और वापस तासु कंप्यूटर ताजे उसी तरीके से बकार कवे तासु पाई बांधे गोरे चकलम तासु राइट क्लिक के लॉक तपारा बसिंग कवे राइट क्लिक कर दे से ना न्यू तराशे दलता और दे शॉर्टकट तराशे
دلته بس ورکم randel32.exe space user32.dlil comma lock workstation دا بتا سو lock workstation सोना सिंपल कोड दे सादा बादा आसान देगा ना उस राजम क्वेश्चंस देना कुम यो कसरा पासोमा राइट क्लिक कर दीजिए ना पर स्टॉप बांधे द लॉक शॉर्टकट पे सिंग जोड़वे न्यू तराशा और दे जना दा शॉर्टकट वाला वरे सही विंडोज इस दके का ना randel32.exe या बस स्पेस बार user32.dll comma space lock workstation randel32.exe space user32.dll comma space lock workstation da वाले और da next के दिसे और दिल बस और के lock computer any name होता और कोई शेता सवादना सुप्त पोस्ट داس فلل نوازی کی دا شته از دغه وزدار صدقه قدیخه او نور کوټ شتم نه چې خامخا د تا توازی کوم بس دا سره پینځه کوټ دا یاد کا دا د پارته جوړ د بي سي اس شروع کچ پروګرامینګ باندې پیش پدې سپیسو پدې کوم باندې ډېر پاسانه سره دی دا سدا فینیش کړي زنه بس اوس وګوره لاک کمپیوټر چې کوم دې کتا سو رائټ کلیک کې دي زنه راوشه پراپرټیز تا دا نه پس چینج آیکن تراشه د سره خو آیکن شته دی نه زه براوز ته وراشم او دې سره به یو آیکن چوز کوم دلته لکه دا آیکن بوالم یا دا آیکن والا اوکے کړئ سه نه کچره وسري دربې کې دتا لاک کمپیوټرز اوکے کړئ سه نه جست کلیک آن اوکے بٹن بس دا قد لاک کمپیوټر د پاره ګره ډبل کلیک کوم په دې باندې مای کمپیوټر از لاکډ کمپیوټر زما لاک شو کنه اوس وګوره واپس دلته راځم ما permanent lock نه غوښتي 00000 کم on نو ګره سونا آسان طریقې سره تاسو خپل کمپیوټر دې لارې نه لاک کولای شئ لاک ته پاره تک میکانیزم دی randel32 randel randel32.exe space user32.dll comma lock workstation l بغټي w بغټي s بغټي باس बस सिर्फ सिंग दी अमरगरिस दा सो एक कामा पके चरते दिलते के स्पेस थे दीजे के तास र कामा और दागे न पस स्पेस थे दा दागे मेथड दे दा टूल पे योजे लिखलम नशे तासो और हर जगह के कामा हम नशे इस्तेमाल हो अदे पर प्रोग्रामिंग कांसेप्ट्स दी अब तवे अली बदे न पस दा कामा यूसेज औदार सब इस दे के स्पेस कम से कवर की खुजानते नॉर्मल मुश्किल करे बस दा कोड दे कलम च तासो द कंप्यूटर लॉक त पारा कोडिंग कवे कना دا ال डब्ल्यू اس پتا سره همیشه د پاره غټ پیدا سره خو یو کس ویره دا څنګه شم یادولې कंप्यूटर लॉक कई रहता हाँ बिल्कुल लॉक शी कंप्यूटर लॉक शी के तबार तसे और लॉक न शिकारो ले उसको तो कंप्यूटर शटडाउन के या रिस्टार्ट किया नो ब्याह लगे दोनों काफी टाइम बताना अखली लॉक एक बार तो जो वापस राशि ब्याह को डायरेक्ट कंप्यूटर तक खलास शो डेटा दियार से मखबल से बांधे चुकम ने मौजूद है यूजर अकाउंट पासवर्ड बताना खाम खावर खड़ी बदी कर कतासो कचरे तासो दा कोड नशीज द कोले नो याद साथे विंडोज की प्लस एल को हम यादी की कर बस विंडोज की प्लस एल द कीबोर्ड नो वखे जकला विंडोज की देर का साथ दा विंडोज की याद है ना दा लगे याद के सा विंडोज की अगर दा मास्टर विंडोज की दा विंडोज की प्लस एल वो खदे से ना देर पर चटके तेजे सरता सो पल कंप्यूटर चकम दे अला कवले शे दे बस दा तरीका फॉलो अब पखपल जे बांधे प्रति विंडोज 10 एंड विंडोज 8 के मुंह कड़े होता रोजे देना शेयर कड़ी नहीं बगे बता कसे होगा को विंडोज 7 दे को विंडोज 8 दे को विंडोज 10 दे बेदरे वाणो की मुंगा दा कोड्स कारोलिशु आयंदा क्यों कारोलिशु से कदा दे यो कंपनी सॉफ्टवेयर दी दादा यो कंपनी सॉफ्टवेयर दी माइक्रोसॉफ्ट कंपनी सॉफ्टवेयर दी मुंगा डेर पास आना सर पदे बांधे कारोलिशु यो बल डेर इंटरेस्टिंग कमांड दे चाहता सलक शो कमा चाहता हाइबरनेट वतवीली की
हाइबरनेट د ټولو د پاسه اوچت کمانډ دی. هایبرنیټ کې دا فائدہ ده، شټ ډاون کې دا نقصان دی چې یو کمپیوټر چټکې تیزی سره ګولیږي نه، چټکې تیزی سره لګي نه. چې کله کمپیوټر شټ ډاون کوي نو هم ډیر کافي ټایم اخلي، چې کله کمپیوټر چلانوي هم ډیر کافي ټایم اخلي. بس سٹارټ کې وتا سره مختلف قسمه ایررز هم درکې، کله یو قسمه ایرر کله بل قسمه ایررز، دا ټول وتا سره درکې. دا پرابلمز وتا سره خامخا موجود دي. کمپیوټر چې کله ګولیږي نو هم ټول سافټویر ستا کلوز کی او چې چالانېږي نو هم ستا ډېر کافي ټایم اخلي. شټ ډاون کې بل دا غټ غضب دی چې هر ځل کمپیوټر سٹارټ شي دی همیشه لپاره ریم پروسیسر او هارډ ډیسک بار بار ګوري. هغه د وجه نه زما کمپیوټر په شټ ډاون کېدو کې ډېر کافي ټایم اخلي، پر سٹارټ کېدو کې هم ډېر کافي ټایم اخلي، پر سٹارټ کېدو کې هم ډېر کافي ټایم اخلي. هایبرنیټ د هغې برعکس دی. کته لس شل پروګرام خلاص کړي، ډیټا دې چېرته په ډیسکټاپ باندې پرته وي او مقصې به تا سره وي. کمپیوټر چټکې تیزۍ سره ګول شي، کمپیوټر چټکې تیزۍ سره سٹارټ شي. تاسو د کومو کسانو چې کمپیوټر کې ریم پروسیسر کم دی، کوشش کوي چې هغې هایبرنیټ کمانډ همیشه لپاره وکاروي، ځکه هایبرنیټ کمانډ چې کم دی هغه ستاسو لپاره امپورټنټ دی. دیټ از امپورټنټ فور یو. هایبرنیټ به تاسو ډېر زیات کاروئ. کم کسانو سره چې ریم پروسیسر کم دی کوشش کوي چې هغې هایبرنیټ کمانډ نه استفاده وکړي. د هایبرنیټ کمانډ نه بغیر چې کم دی شټ ډاون او ریسټارټ مه کاروئ. تاسو ډېر کسانو نو دا نور څه لپاره ورکړي دي. بالکل د هر یو صورتحال دپاره، د هر یو ځای دپاره خپل خپل کمانډ دی. اوس say فار ایگزامپل ته کمپیوټر نه بار ته وځې یو 5 دقیقو دپاره لاک یې کا، واپس راځې نو لاک یې کا، ځکه که ته کمپیوټر شټ ډاون کړې نو بیا به تا ټول پروسس کې ناست وي او دغسې. که ته کمپیوټر باندې نور کار نه کوې شټ ډاون یې کا، که کمپیوټر تا سره صحیح کار نه کوي ریسټارټ یې کا. که ته غواړې سبا ته زه راځم او زما چې دا کم سافټویر په کم ځای باندې پراته دي خلاص کړي مې دي په خپل ځای دي پراته دي، همدا راته خلاص کا. نو یاد ساتئ د هغې دپاره مونږ هایبرنیټ کمانډ کاروو. چپړې وکړه لکه شب نو ګوره د هغې دپاره مونږ هایبرنیټ کمانډ کاروو. دې ځای نه وي یوز دس. نه اس مصرف نه کمپیوټر ګولي، چې کمپیوټر ګول شي نو څنګه مصرف په مانو کې، او کمپیوټر باندې سافټویر ټول هم داسې پراتی چې خلاصې کې ډایرکټ خلاص شي. داسې څونه سافټویر ټول هم په شکل کې پراتی نه ختمېږي او نه بس ټول هم دغسې موږ سره څه کم پروګرامونه چې خلاص پراتی بس خلاص وي دلته بس. تاسو پوه شوئ که نه؟ بلکل لري. سلیپ باندې خو ستا چارج چې کوم دی هغه مصرفېږي موږ سره، او بس یې کمانډ بیا وایم ته اوس دین به کنفیوز. نو هایبرنیټ دپاره موږ سره هم یو شارټکټ ته هایبرنیټ شارټکټ تاسو جوړولی شئ. کوشش کوئ چې ځان ته په ډیسکټاپ باندې هایبرنیټ شارټکټ جوړه کړئ او هغه تاسو بار بار وکاروئ. د هغې افادیت د هغې فایدې خلکو ته بیان کړئ تاسو چې وګوره زما په کمپیوټر کې دا څه کېدی شي ما سره. چې کله تاسو رایټ کلیک کې دی نه نیو ته راشئ، تاسو شارټکټ باندې کلیک کړئ او دلته به تاسو کې randel32.exe او بیا د هغې نه پس power prof.dll بیا کوما سپیس set suspend state دا به تاسو سبا دل څوک تپوس کوي سسپینډ سټیټ څه ته وایي ورته وایي هایبرنیټ ته ویل کېږي. سبا ته چا نه تپوس کوه هلکه وایي سسپینډ سټیټ پېژنئ هغه هایبرنیټ ته ویل کېږي. That is called hibernate. Suspend state or hibernate یو خبره ده موږ سره. And then go back here like that. زه به دا ورکړم څه hibernate، زه به دې له hibernate ورته ورکړم. بیا به ودرېږي که خود راغلی تا ته ودنې بیا به زه دروغ وایم زموږ سټوډنټس هم دونه سټوپډ شو چې زما خبرې ته غلط
and go back finish it. Now go to the master hibernate. This is hibernate. That the hibernate shortcut. Right click का properties तराशा और दाएं पास change icon बांधे click का browse तराशा दे ना और दल देखे सो का automatically तासो दे ना यो file पके वापस दलता okay का any lock तपारा यो दलता तासो यो lock दावले sign का okay का दे ना and then click on okay पर click okay watch हो जाए बस नोगरे याद साथ इधर यो सो shortcuts भी बाइक खामखादा था सुजान सरियात के हाइबरनेट तपारा ओमक्का से रंडेल 32 तरीके ओमक्का रंडेल 32.exe स्पेस पावर pur prof.dlil कॉमा sit suspend state दा बता सुवर के पास sit suspend state وكانوا ما في استفادة كشيء تمرش. ما يخدم يا كلاس. لسه السلام بتاع زعل خالص كان بتاع غبن المجر. ها سجي اول مش اول السلوه من ذاك من ذاك كيديش ناس يا رسول